راوټر کې ګوره راوټر کې است ولور به کوچه راوټ آر آی پی او چې به کو دې نه بعد لاړو شو ورژن 2 ورژن 2 سره خامخا ورژن 2 باندې ذکر کې پرون کوم ورژن 2 ذکر کې ورژن 1 راځي او لاړو شو نور ما به شي لکه پرون چې کوم نیټورک 192.168.0.0 او نیټورک لاړو شو نیټورک 215 سل او 0 او راوټر بي غزيرو ولي او خدا چې هر راوټر دی آی پی او هر راوټر واغې سره کمیونیکیشن سٹارټ کی ورکه نو ویلې ولې او لاړو شو ګورې دا چې هر آی پی او کمیونیکیشن سٹارټ کی ورشه پی اوس بلان شو ګوره وکیل اینه ولته بلان شو او چې ورکو کنفیګ ټرمینل او ورکو چې راوټ آر آی پی او لاړو شو ګوره ورژن او استاد رب موري کنه شي رب آر آی پی ما رب خو ما شي ده کنه یو پیره وي آر آی پی وي آر آی پی وي خبره شي خدا نه ده کنه راوټینګ انفارمیشن پروتوکول نه او تلفظ ورته ویل شي رب بالکل کرای پی وي کرای پوي خبره او لاړو شو ورژن 2 او ورته کوم چې نیټورک خپل آی پی څو ده وکړه 200 او چې ورکوم 0 چې مشخص آی پی نه ذکر کوم او لاړو شو ګوره نیټورک نو کمیونیکیشن په څنګه شي سٹارټ وشي دا زموږ درس وي بنه شي ولا ورما کوم چې تو په خالي ذکر خالي ورژن 2 ذکر کې او که پرونه نو تو تاسو ته شدا صفر د ځای باندې استاد هغه چې کوم هغه او پرونه نو استاد بیا څنګه دی دا یو سره کوي کمیونیکیټر څنګه نو د چې خدا صفر د ځای چې کوم نمبر ورکو او کوم به مشخص یو شی شو دا خو موږ دغه لکه 250 ورکې سر 250 نور کمپیوټر سره کمیونیکیشن دا ورکې دا فای پی دا په دې کې راځي او شو به اصل به خلاص شو نه نو چې سر نه وکما کنه ډیر وخت نشي او لا څنګه وک سید هغه لار څنګه تلاش او کم دي شي کار سره ده کنه کار سره دی فولډر کې استاد کوم فولډر کې دی فولډر کې په هغه باندې مای کمپیوټر او سی سی دا ده نه دا غواړي استاد نه یې خو یې دا او شو کوم آر آی پی وګور اعلان دی آر آی پی او لاړو شو ګوري دا کافي کو استاد دی نه کافي به کو او دلته به پیسټ لاړ بشو ګورې انټرنل دا آی پی هم ورک او لاړ بشو مچې به ورکم سر په اخر کې او لاړ بشو نو ګورې اخر کې راوټ آر آی پی او ولور به کوچې او ورژن 2 او ورژن 2 نو نشم دا دوه ځای راوټینګ دی اوس به زه لاړ شم څه به وکړم دې له به سی سی نه لیکچر نمبر 80 اوس زه زما همدغه سینریو جوړوم صحیح ده که نه پیکټ ریسر ته ځم څو راوټر یې جوړوم 2 راوټر this is router 1 this is router 2 څنګه درې څلور پنځه به مخکې ولاړ شم صحیح ده لاړ به شمه ګورې او لاړ به شمه دا به آف کړه او څنګه مې که آن مې که او لاړه به دا مې آف کړه او آن استاد فکر چې سر سی سی ای کوم کار کوي او خود لاړ به شو ولور به کوچ شي دا به جب شو مې به وخت دی روز آن کوي وردا به لاړ شو او دلته ګورې صحیح شو کنه کوم
کوم یو کې مو وصل او زه به لاړ شم ګورئ یو سوچ به راوخ لاړ به شم ګورئ فاسټ ایترنیټ وصل مې کړل که نه فاسټ ایترنیټ څو کمپیوټر نورې وکړمه که نه بس او زه به لاړ شم ګورئ لاړم ګورئ دې کې مې ورکړه ډیسکټاپ کې خیر دی اول به کمپیوټر کې ورکړم هېڅ خبره نشته 192.168.0.1 او 192 غواړم چې فاسټ ایترنیټ څو ورکړم 250 ګوټ او لاړ به شم ګورئ ډیسکټاپ او ور به کومه چې 192.168.0.3.0.2 او لاړ به شو 192.168 او 0.254 لاړ به شم ګورئ ډیسکټاپ او ور به کومه چې 200 او 200 او زه به لاړ شم ګورئ ډیسکټاپ او ور به کوچه 200 څو 2 او ګیټوې کې څو ورکوم 200 اوس به لاړ شم راوټر یې بیان کړم او سیلای او انیبل config terminal او interface S000 IP address 215 سل څومره یو 255 او نو شٹ ډاون دا فالت همونګه د 192.168 کمپیوټر نو سیریل IP ده او ولور به کوچه انټرفیس ګوره اوس بدی کې هغه ورکم صحیح شو او ولور به کوم چې IP ادرس 192.168.0 او 254 او 255 او 0 او ولور به کوم چې نو شٹ ډاون لاړ به شم ګورئ سیلای او کلیک نو او انیبل config terminal interface 00 IP address سل او 255 0 او ور به کوم چې نو شٹ اوس دې نه وزم انټرفیس سیریل د اف تزم وکیل پوهیږي په interface F00 IP address 200 او بیا 255 کمپیوټر کې دا راوټر اې د 192.168 هغه بلکې هغه د راوټر اې د لاړ به شو نو شٹ ډاون ورګر شریف خان ورګر دلی څنګه دا راوټر بي دی هغه خلاص او سیټینګ خلاص کنه اوس بلار شو ګوره دا خپل کې کمیونیکیشن کولای شي او خپل ګوره پینګ ګوره خپل پینګ ګوره اوسه پورې مې راوټینګ نه فال کړی 192.168.0.254 خپل کې لاړ به شو ګوره 2 خپل کې ګوره لاړ به شو ګوره 1 خپل کې کولای شي کنه او غزلار شمه ګوره پینګ او ورکمه چې 200 یو کولای شي نشي کولای اوس بزلار شمه راوټینګ ورژن 2 غفال کوم دلته ګوره ګلوبل کنفیګریشن ته بځي وکیل پوهیږي په چیرته بځي ګوره کله چې اړه ګوره کنفیګ ټرمینل ته ولر شي راوټ
RIP network لاړ بشو ورجن او 2 او لور به کوچ شي network شره 192.168.0.0 او network 215 سل 0 او لاړ بشم ګورخه دې ماشين د بلار شي او دلته بلار شم ولور به کوم چې راوټ RIP ورجن 2 او ولور به کوم چې نیټورک 200 او 0 او نیټورک 215 سل او 0 خوش وزه په کوم یو راوټ کمپیوټر کې ناست او ولور به کوم چې پینګ سو 200 یو کمیونیکیشن سٹارټ شو کنه شو او کزلار شمه ګوري او کلاک ریټ نه بغیر دا ورژن نه وي او کلار شمه ګوري دیجه نه سٹارټ کوم او لاړ بشو ګوري کمانډ پرم او لاړ شم پینګ 192.168 او 0 او 1 وکله چې پر راوټر کې کلاک ریټ به ورکوي راوټر کې پریکټیکل کوي به وګوري چک کوي دا ماشين دا سافټویر نه وي لیکي وخت ورکوي به کلاک ریټ صحیح ده کنه اوس چک کوي کنه تجربه په وکي کنه چک کوي اوس اوس به باندې و شروع کوم له خیره EIGRP پروتوکول کوم یو ده لاړ وشم دا بس سیف او په ډیسکټاپ باندې RIP ورژن 2 RIP ورژن او لاړ بشو کنټرول N اوس د دې نه بعد زه له خیره سره EIGRP شروع کوم چې شروع کوم او EIGRP دا بیل کما